بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو راغلو ښاغلو مشرانو کشرانو په اجازه وای د خدای نصرت او زمنګ اخلاص مات کړل، دا کلک ایمان او ویښ احساس مات کړل. ډیر لیټم سره د بل غلام دی، مونږ ټوم خیل په خالی لاس مات کړل. د خدای نصرت او زمنګ اخلاص مات کړل، دا کلک ایمان او ویښ احساس مات کړل. ډیر لیټم سره د بل غلام دی، مونږ ټوم خیل په خالی لاس مات کړل. او شعر در اعظم وای راټولوم لر او بر افغانان، اخلاقوم مرور افغانان. نور په ویلو لارو نه پرېږدم، دا زورېدلي در په در افغانان. او په هیواد غږ د سپینې سولې شوی، په هیواد غږ د سپینې سولې شوی، را دي شي واړه مهاجر افغانان. په هیواد غږ د سپینې سولې شوی، را دي شي واړه مهاجر افغانان. او مونږ یو تن یو، مونږ یو تن یو، لر او بر اوسېږو. مونږ یو تن یو، خیر که لرې اوسو، له بدخشان تر پېښور افغانان. او ټول زورور دي، ټول زورور دي جهان مات کړي، ټول بختور دي بختور افغانان. او نعمت اوس د ځان پوښتنه کوو چې یو په څه شي دهشتګر افغانان. ما چې انتخاب کړي وو، خو چې ملګرو شعرونه مې واورېدل هغه یې نه ګډوډ کړل، نو مجبور یم. لیونی صاحب ته هغه ووایي چې ودې وخت د شعر ته کله څه پېښ راغلی، هغه وختونه هم ډېر ودې ملګری. خیر ده، अब वरسته خو وایم زم د مشران ناست د کیسه وي وایم غنه مخکې به بل وایم. وای زمون په غم او په خادي باندو، زمون په مړی او ژوندۍ باندو، زمون په غم او په خادي باندو، زمون په مړی او ژوندۍ باندو. لری یارانو می پښتنه کړله، خو په حجره می گاونډي باندو. لافي ورسته می لزړه بخلی، لافي ورسته می لزړه بخلی، چې زمون په لار کوم سړی باندو. او اوس مونږ ژمنه کړې نه یې وژنو، چې زما جسد په یمبي باندو. او پخوا ډالرې وې مرګونه هم وو، پخوا ډالرې وې مرګونه هم وو، مینه او سکون نه و زړګي باندو. نو د اوس مزاکي غوندې ده، وای هغه موټر ډېر په تکلیف جوړوم، په کوم پسې چې چسپکي باندو. هغه موټر ډېر په تکلیف جوړو، په کوم پسې چې چسپکي باندو. نو 16 پرې لیکوه سپین دسمال راکړو، 16 پرې لیکوه سپین دسمال راکړو، په هر یو کونج کې غمی باندو. او نعمت ته چې اوس غزل کې وایې، دلته به مخکې لیونی باندو. نو دا یو بل ده، وای دا چې کږه وږه پګړۍ تاووم، زه په یوه ګوته نړۍ تاووم. دا چې کږه وږه پګړۍ تاووم، زه په یوه ګوته نړۍ تاووم. زه له وختونو سره لوبې کوم، زه په خپل ځان پسې پیړۍ تاووم. او په ظاهري لباس مې تیر نه وځې، خیر که زړه غوندې شړۍ تاووم. په ظاهري لباس مې تیر نه وځې، خیر که زړه غوندې شړۍ تاووم. توبه له کبره کبرجن خیمه، توبه له کبره کبرجن خیمه، په هر مغرور دښمن غړۍ تاووم. مظلوم ولس ته ازادي راوړمه، مظلوم ولس ته ازادي راوړمه، چې له مړوند حد کړۍ تاووم. د غلامۍ له پلونو توبه، په خپل څادر سړه مړۍ تاووم. د غلامۍ له پلونو توبه، په خپل څادر سړه مړۍ تاووم. او تا لیونی نعمت په ځان مین کړو، له تا غزل کړۍ کړۍ تاووم. نور شاعرانو وخت وانخلم. او بل دلته یو د لږو استومانه مجاهدین ته یو شعر لیکلی، خیر ده بیا به هغه هم ووایم، که مشران ناست دي ولا ډېر سخته ده. صحیح ده. وایي ستا د تڼاکو پلونو پل اشنا، یم رسولی تر منزل اشنا. تا ته چې سپک ګوري هغه د سپک شي، ته یې د وخت ملي اتل اشنا. تا ته چې سپک ګوري هغه د سپک شي، ته یې د وخت ملي اتل اشنا. ته مومن خانې ښامار تا وژلی، مټې نور غاړي تر څنګل اشنا.
ته مومن خانې ښامار تا وژلی مټې نور غاړې تر څنګل اشنا او د ستا د پلونو مبارک ګردونه کړم به یې سترګو ته کجل اشنا د ستا د پلونو مبارک ګردونه کړم به یې سترګو ته کجل اشنا د مایوسۍ خبرې نه دي په کار د مایوسۍ خبرې نه دي په کار لا درته پاتې دی مزل اشنا او له مشرانو ځینې خلک تاو دي عثماني صاحب له مشرانو ځینې خلک تاو دي مشران ولا کوي بدل اشنا له مشرانو ځینې خلک تاو دي مشران ولا کوي بدل اشنا ډېرو سپین سترګو پرمختګ کړی دی دا د منمه سل په سل اشنا ډېرو سپین سترګو پرمختګ کړی دی دا د منمه سل په سل اشنا او د ازادۍ په څلي سپور زلمیا د ازادۍ په څلي سپور زلمیا اوس امتحان دی پل په پل اشنا او د 21م ژړې دي هم کې ګرځي نران معلوم دي د مرچل اشنا د 21م ژړې دي هم کې ګرځي نران معلوم دي د مرچل اشنا څڼې پرېښې وې رنجر ته ناستو هغه زموږ د کلي غل اشنا څڼې پرېښې وې رنجر ته ناستو هغه زموږ د کلي غل اشنا او که په چا بد لګېږي زړه دې وچ وي د لیوني نعمت غزل اشنا توجه نه مننه وبخا اول می دلته دومره مشران ناست وو خلکو ان شاء الله اوري ملګري او مشران اجازه ده درته رواني سکتر چې لري نه راغلی خامخا به درته اجازه کوي چې همدغه شعر زموږ ګډونوالو ته ووایي یو وارې چې نوم لیونی سي بیا ګیلم نه وي په کار که کنځاوي کي که شعرونه وایي که څنګه وای وګرانه مودې وشوې چې تللی ما په لوی الله باندې سپارلی لږ په هغو ړنګو میلو بیا راشه ومن اشنا ډېر مې یاد شوی بیا په هغه غره خیمو را وګرځه ته چې پکې خدای ته ژړېدلی او هغه څو سپین سرو ته سلام لیږه ته یې چې دعاو کې یاد کړی هغه څو سپین سرو ته سلام لیږه ته یې چې دعاو کې یاد کړی تا ته چې د سرو لښتۍ پلورلي دي حق یې شته په ننګ یې چې ستایلی او ستا لیدو ته یې 3 شپې انتظار کړی هغه کس چې خپل کور کې ساتلی او چا درنه ګیله وکړه معصول یاره ډېر خو نه خو لږ لږ بدل شوی چا درنه ګیله وکړه معصول یاره ډېر خو نه خو لږ لږ بدل شوی مونږ سره هغه پخوانی جامې کړه دا منم چې اوس غټ سړی شوی مونږ سره هغه پخوانی جامې کړه دا منم چې اوس غټ سړی شوی او شکر خپلواکي د خپل اختیار دی شکر خپلواکي د خپل اختیار دی یاره تر منزله رسېدلی اوس مټې راونغاړه وطن جوړ کړه و زړګي ولې غلی شوی او عفه ده خو سترګو کې راخېږه ما عفه ده خو سترګو کې راخېږه ما داسې نه چې بیا مې څنګ ته کړی عفه ده خو سترګو کې راخېږه ما داسې نه چې بیا مې څنګ ته کړی او وبخاول مې په ځای رانوړې وبخاول مې په ځای رانوړې ودې وخت بچیه سوپي شوی وبخاول مې په ځای رانوړې ودې وخت بچیه سوپي شوی نو ته زمونږ د کلي اربکای نه وې ته زمونږ د کلي اربکای نه وې کله تسلیم شوی او کله طالب شوی او جار نعمت ته څه سپینې خبرې کړې دا خو په رښتیا لیونی شوی او یو تنه مې انتخاب کړی وي هغه وایم ما که ډېر وخت مې اخیستی بښنه غواړم دا یو شعر دی الحمدلله دښمنان سته نه خو بیا هم د یو نیم جي کې څه وکړي که نه یو ته مې لیکلی وایي چې مړو یرو ته څوک پوکي ورکوي چې مړو یرو ته څوک پوکي ورکوي هغه بیا حق د شکایت نه لري مونږ عفه وکړه ترحم مو وکړو خو ځینې خلک شرافت نه لري مونږ مجبور یو چې پنځم مذهب ته بیا لاس کړو دا څو سرکشه باید مړه کړو انسانیت نه لري مونږ مجبور یو چې پنځم مذهب ته بیا لاس کړو دا څو سرکشه باید مړه کړو انسانیت نه لري
او پردو روزلو نور پزلو کې ګوړې مه ماتوئ نور به اسلام وي دلته نور واک جمهوریت نه لري پردو روزلو نور زړو کې ګوړې مه ماتوئ نور به اسلام وي دلته نور واک جمهوریت نه لري او ابراهیم نسوځي کربوړي لزان مه جوړوئ ابراهیم نسوځي کربوړي لزان مه جوړوئ دا سک شویان بې له دروغو بل صفت نه لري او چې په وطن جنگ وي او دی د سر ساتنه کوي بنګړي دی واچوي هغه ځوان نن غیرت نه لري او داسې ملنګ دی بادشاهان به دربار ته ورځي نعمت د خان دربار ته نه ځي د عادت نه لري له توجه نه مننه وخت مې زیات وخت ډېره بخښنه غواړم راځه یاره